بعد نسيب نور زيد لي يو دو دري ورا 3250 روپے دی کچھ دا چانہ ورزی دلی دی دا اس پر منزی موری شوا دا با غیلا لازمی رسول غواری او دا دمرا پیسے دا کچھاری ما مونتا ہے سمرا خواوا یا لکا پیر خودے نه نه یا اسم نشتے او دا با رسول غواری انا بیا انتظار دا کمی خبری زچی زو ₹3,250 زه خو ځای ته در تلم خو ته خدای په لاره راتلی خیر خو دی خو رهیا هنو ماما یا غوږ را دی پرکه رهیا دا خو به ډېر خوند وکړي یا د دواړو جیبونه به ګرم شي راځي ځو السلام علیکم وعلیکم السلام ماما څنګه ښه خبر شې ماما چې تاسو سي مونتي له ما دي هغه ستاپې سي دي ماما هغه له ما دي او هو ولا چې ما دومره زیات یو ګرځولې زما د خپل خوښ په ګرځولو او هو درا ته وایې چې دې سوره خوړې 3000 200 روپۍ دي 3250 روپۍ دي او ټیک شه بالکل هم دک کړی هغه چې ستاپې سي دي ماما هغه یې زما دي او دا واخله بالکل دا هم ستا امانت ته ټیک شو ٹھیک ماما یہ اجر تک کر رہی ہے امین ماما امین منم دے رہی ٹھیک ہے کل دم صحیح ماما ز صحیح زل گلڑم کو ما سے نہ راضی چا اس کو دیر ماما نا دیر ماما نا ہاں ٹھیک ہے ز ہائے وے خدایا نو شیطان ده نو شیطان ده چه ده تینگی گیری پیسو تا ای شیطانا تا خو شیطانا خو مای خود ابلیس جور که ابلیس ترانا جور که اوز ده شیطانا رو پلار شمزو او مسلمان بیا دی پیسو تا تینگی گی آئی او سرانا سی شیطان سردار جور شو زا چه اوز پای اشیرش پیو کو شکر دے الحمدللہ ماما کا خفکی کے نہیں ہوتا پوس دنو کم تو خوکا بچے بڑے بخفکی اسے ماما درہ تو ہوئی دا
سوال تاسو ولې کوئ سمجھ مجبوری بچے اس مجبوری میں نشتے نہ میں سوال کھڑا رہے اور نہ میں سوال حکم خدا سے مجبوری میں رالا کہ دے سوال تا مجبور اکڑم خو ماما دا سے کم قسم مجبوری دا چی تی سوال کولو تا مجبور اکڑے بچے پو کور کے میں یو ظالم زوئے رے اگر پہ سیرا کڑوے سار درے زرا دونم سو روپائی چی پہ سو دار آڑا او اگر پیسے مانا پلار چردہ روکے شوے نہ پدا گواجہ میں دا سادر کور کو چی پیسے زو برابر کم او غی لیوڑم کہ او میں نڑی نگا ظالم اما ہوا جنی ماما لکاغا پیسی ستانا روکی شوی دی دنن نباد با تو سوال نکے ماما زکا چی آغا پیسی ما منتی دی ما دا سوائے بچے دا منتی دی آ بلکل ماما ہم ما منتی دی ہا دا وخلی ماما کش ماری بخبلا زکا بچے ماما دعا گانے کوا آمین انشاءاللہ دنن بعد بتا سوال لکے ہاں دعوا ہم دستا پا قسمت کے ویسا رازے چیزو ماما باس رمال چیز کی پلسو بچے لکا خیر خود را سے بات بدرا تھا گورے خپا پدی نیم چتا سو پیسے واغستے خپا پدی نیم چ آغا پیسے آغا پیسے دیو بیوا سب بڑو بابا وے کمی پیسے یار وہ ظالمہ تو خو ماخ پل دوست گنالی و تا دوست نا دا دوستای پنوم آغا تور داغی چه طول دوستی در باندی بدرنگا کاری بدرنگا لعنت تیوی افتا پشان پا دوست لنن نظما استالاری جدا جدا بس اوپ زما اختای چه دزا چاووی السلام علیکم زما خوبو مینوالو او کتونکو جی مینوالو دا کما ویڈیو چې تاسو وکتا نو یقینا چې مخیاران بل لازمی په دې پوه شئ وی مینوالو دا په دې ویڈیو کې چې ما سره خپل ملګری کما تو کاو کړ نو دا زموږ په دې پښتو معاشره کې نن سبا ډیر عام شوی دی خو مینوالو د دې خبرې هیڅ ګارانټی نشته ځکه چې دا روح مزه لړوي نو ځکه خو یو شاعر وایي کنه چه غل چه هر کل پغلا کورن روان کی غل چه هر کل پغلا کورن روان کی پل تر جوڑ نکی بلا کورن روان کی او پل کورن بای خام خاروانی گی سوک چه هر کل ده چا کورن روان کی د
دې شیر سره د نغواړم اجازه د لوی الله پامان ان پاکستان زنده باد.